Bismillahirrahmanirrahim. زمان میلاد د محمد شعیب زی یاتن د نار ملټی میډیا سنټر تکون کایم دلتا چپر هارو لسوالی تر غلی یو د قانونو د مشکلات لپاره دلتا به ماما من څنګه تولار د تاسو ته بازار معرفي کی ماما مسافر نمیږي مسافر د والا د محمد اکرم زوی د لنګرد د ولایت د چپر هار د لسوالی ما ها مسافر ماما جان تاسو په دغه د قانوني برخه کې څه مشکلات شته مشکلات زخته دي در طول دی خانان تا مشکلات ده پدی مشکلات ده چه اوبو نشتا خلق مشکل سر مخ دی که چه تا اوبوی زراد مخکلار شی وریجا بگی کیگی غنم کیگی جوار کیگی پیاز کیگی الوگان کی هر شی بگی کیگی دقا مشکل ده چه دو اوبو مشکل زیاد خلق و سر مخ دی کم فصل هم لخیر تخلاصی دو که ولا پس اونه پی فعلا منگا جوار کری لیل من جوارم کری لیل دغه په خلاصې دوه کې جوار شو خلاصې دوه کې او بعد دغه جوار څنګه تاسو څه شي کوي غنم کرو غنم کرے ها نور د سي په دې قاني کې په دې وظیفه کې کوم یو کار ډیر مشکل نه تاسو ولا مشکلات وبدي اصلا چې وګو پیدا نار شانانې نار تی شو ته هغه مشکل رافه چې نور څه خبره نشته تا د وګو مشکلات د وګو مشکلات ما کومه نور څه نه ته فقط صرف د وګو مشکلات چې خلک د وګو د لاسه کله یو ولسوالۍ ته ځي کله بل ولسوالۍ ته ځي مشکل سره ټول مدیا جلال آباد ته راځي هجوم راوړي خلک په دغه عمر چې تاسو لرئ د قانون وس کوی شي وسې کولی شي ولې شي کولی تاسو ته د وزارت زراعت لخوا کومه مرسته شوې ده ولا مرسته کیږي صحیح مرسته نه کیږي موږ ته نه رارسېږي مشکل سره مرسته شوې ده یعنی مرسته شوې ده خو داسې یعنی صحیح خلکو ته داسې یعنی یو دیقان ته تخم ورکوي یو ته نه ورکوي یو ته ورکوي یو ته نه ورکوي دغه څه ده تاسو که خپل پیغام ووایئ نو وزارت زراعت وزارت زراعت هم دا پیغام ده چې بس زمونږ مشکل دا ده چې مشکلات د اوبو زخته ډېره ده دا مشکل زمونږ رفع شي دا که نور زراعت یعنی نور کومک موږ سره وشي نو دا به ډېر ښه شي په دې چې غنم کیږي جوار کیږي وریجه کیږي پنبه کیږي پخته کیږي هر شی پکې کیږي مقصد همدغه مشکل ده چې د خلکو مشکل رفع شي تاسو مننه